څنګه نن دې څو روټۍ خوړلې دي؟ نن څلور روټۍ. د خدای ظالمه دومره ډېرې خورې، کوڼ دې کوڼ دومره فریاد کوي یې غر کو تباه یې کړو. څوک نه دیوی په دوه ورځ باندې تروړه روړه ما دوه ورځې پس دا دې صحیح وي لگا خورا ظالم دومره ډېر وخورې چې هغه له بیخ بنیاد وباسه. سدردی سندره مندره مړه تا اوس ما ته مخکې یو وې که نه را شروع کړه. پی ما له څه راځي تو زور قدر بشي که نه خان دې به نه څنګه چل دې څه راته ووایه که نه مړه یو ګانه شه پې ځه لگا گانا راجو بلا نہ راجو ہاں لگا صحیح ہے جی نے تو پتہ سے سنگام رسائی سنگام جوڑا تا دسوے پٹن